بسم الله الرحمن الرحيم درود شریف پر پیغمبر علیہ السلام اللهم صل علی سيدنا و مولانا شفینا محمد مبارک وصلی وسلم علیه. دا حدیث و اهمیت ډیر زیات دی. الله تعالی زموږ استاد د هدایت لپاره قرآن شریف را لېږلی دی او احادیث مبارک من گو تاسو دیر خوش قسمت ہے چی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا امت کی اللہ پیدا کریم در دیر لیا خوش قسمتی لیا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیر لیا مقام دے در ہر پیغمبر عزت و احترام ضروری دے در پیغمبران و پشان کی گستاخی کلنا کفر دے و سزے پانسی دا قتل دے نو او دارنگی در کتابون و در قرآن شریف احترام ضروری دی، د مساجد احترام ضروری دی، د علما او د طالبانو د حافظان د استادانو د سپینګیرو مرکشران د احترام ضروری دی. نو دا الله پاک ډېر احسان کړی دی چې زموږ استاد هدایت ته پاره قرآن شریف په احادیث مبارک رالېږلي او در رسول الله شان قول مبارک فعل مبارک او تقریر مبارک. تقریر دې ته وای چې در رسول الله سم په مخ کې او کار شوی او حضور علیہ السلام په انکار نه کړي خو وی مسلمان یعنی صحابی وی نو تک عمل او دا خبره دې ته تقریر وای د احادیث کې داخل دي. نو دا ډېر لوی نعمت دی. بیا الله پاک دا سر دې د حفاظت لپاره چې کوم خلک پیدا کړي تاسو ته پته لګي لاول د وحي مخاطبین صحابه کرام د زړه هم دي هم د ډېر احترام لایق دي د صحابه ګستاخي کول د آخرت ځانه تبعی ده او د ده خاتمه اکثر دا شي نو بیا په کفر کېږي. الله مې وساتي صحابه باره کې ډېره ښه ژبه استعمالول پکار دی. بیا دا صحابه رضی اللہ عنہم دا پس تابعین دی لکه دی حدیث مبارک کے صحابی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نا دیر زیاد روایتون پا کتابون کے راغلی دی 5374 روایتون دا دن پا دی دا احادیث پا کتابون کے منقول دی دون زیاد روایتون دا بل صحابی نا منقول لی عمر بن عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ ما چھو دتا حدیث دیر زیاد محفوظ کرو دا ابو حریرہ وی زمانہ زیاد او غلی کل کو لما لی کل نکل و باہر حال پا کتابون کی بیا لاغن او سا و رویتون منقول دی زیاد رویتون دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دی دا استادان بیا دی تدویق کئی. ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سا وقت پور کتابت نیکرو کتابت تو لوقتو صحیفه ام لیکل و یو احادیث صحابه ټول دا احترام لایق دی او د دې ډول خدمات دي. ابو هريره رضی الله عنه فرمایي چې زه به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره په سفر کې وم او په حاضر کې وم ځان به لازم کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې او دا ویتر چې دی دا د شپې په اخره حصہ کې غوړل خو ابو هريره رضی الله عنه د شپې په اوله حصہ کې غوړل حضور علیہ السلام په هدایت او باندې ځکه دا په دور د احادیث مبارک کو د شپې نو بیا د خوب مقابر ته کمو چې بیا مو د شپې باندې شو پاسې دی اوسم که یو سړی وای چې راځه پاسې دی شم تاجود لا نو وی تر بیا د تاجود وخت کې غوړه دی په د شپې په اخره حصہ کې او کم سړی چې بزان اعتماد دی د پاسې ته نو اته ما سوتن وی تر کړ نو په هره ځا با له ما سوتن وی تر کړ او حضور علیہ السلام ته دعا هم کړی دا طالبان ته دا معلومات شته دی زکه دی حضور علیہ السلام ته فریاد وکړه زه خبر اورم خو بیا مې ایریږي. نو حضور علیہ السلام ورته صادر راکا ا صادر ته داسې په دې لاسونو یو لپ اور واچو
نو دا دا فیض و بیا ابو هريره ته وی چې دا رسنی پورې وځه دا ساده ابو هريره فرمایي چې د دې نه پس بیا مانه بس یریدل نه نو ته چې بس اوریدل هغه به یریدل ته نه یو ځل په دې باندې داسې لکه صحابه په دور کې داسې تنقید نو لکه دې زمانه کې شي خو یو کس وی چې را ابو هريره ځان بس ډېر زیات احادیث پای نه وي مقصد دا دی چې ته خطا پکې نشي دی مطلب اعتراض مقصد نو نه ابو هريره ځان ورته وی وی بیګا رسول الله سم په مونځ کې څه قرائت کړی دی کم سورتونه یې ویلي دي نه هغه ته نو یاد وی ښه ما ته ښه یاد دي ښه چې حضور سم دا سورتونه یې ویلي دي نو بہرحال یو اہتمام دا بہت رضی اللہ تعالی عنہ ټول صحابہ دا قدر لائق تھی او دے پوگم کال دا حجرت سوک وی جمک کی مسلمان شیو خو پوگم کال دا حجرت باند دے اسلام کارا شو دے راغ مدینے مناوری تا دا دوست قبیلے نو او دا طالبان پا دے پوئی کی جدا حدیث دا غریب دے غریب دے تا وی چے چرتا بگراوی یو چې دورا چې چاته پکې دورا بیان راغلی دی ته ته بیا عزیز وي چې چاته راوي پکې یو شی وي دې ته غریب وي خو غریب او عزیز دا ضعیف نه وره ځکه بخاری شریف کې دا ټول روایتونه دا صحیح دي او چې بازار چې لوم باندې حدیث چې انما الاعمال بالنیات اغم غریب دي او دا اخری حدیث هم غریب دي بہرحال دا علمی خبر دی خدا لگا آسانی دی ارسر میں پیدی شی نماز کا ذکر اکرو دا علم اہمیت چھ دے دا احادیث مبارک دیر راگا لے قرآن شریف کے ملے حل یستوی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون او دا رنگے یو حدیث مبارک کی راگی دی چھ اللہ پاک او فرشتے او مایا هر یو شی تر میان په خپل سمندر کې په اوبو کې میږي په خپل کورنو سړو کې رحمت وای الله پاک رحمت وره یو دیو ته دعا کوي کې دا فرشته او دا نور حیوانات چې سونه دي معلم ته چې کوم سړی خلکو ته خیر تعلیم ورکړي لکه دا بخاری دلته اولستر شو استاد او دارنگی پتر د بناتو مثال پر طور باندې اغا معلمات تی او اغا علمان دی چه اغا کتابونا خی خلق و تایا دین تعلیم ورکی نو دا دا فضیلت تی چه اللہ پر رحمت وری او فرشتی و تدعاگان غواری او حیواناتم و تدعاگان غواری نو دا دیر وی شیع دی او پکار چې دا عوام دې ته اوپس کی چې سونه خوان کې ګوره بخاری ته خلق ناشتی ترجمه ته قران ته ناشتی ازمن حضرت سے به خبر کول را یاد نه شو 400 ته چې براغه اسلامیه ته او ختم به بخاری به کو دستار باندې کې به خطاب کو تخیل به کو ناغم وګړه خبر وکړه چې دا کم عوام راغلی دي نه هغې د طالبانو ته پسخېږي چې یاره دوی دستاربندي وشوله داسې پسخېږي چې وګورئ څونه بختو دوی ته دستاربندي کېږي او دوی ته د بخاري ختم وشو دوی ته د سیاستو ختم وشو نو حضرت صاحب وایي چې دا عوام چې دي دوی لم الله اجر ورکوي ولې ځکه د دې په چندو باندې د امدارش چریږي د دې عوام د دې په چندو باندې د دې په تایید باندې دا مختلف مدرسې چریږي نو څنګه چې فاضلانو ثواب کیږي یا د فاضلانو حافظانو د مقرر ثواب کیږي دا رنګ د دې عوام چې دې د دې دارالعلومونو سره امداد کړی وي حمایت یې کړی وي نو دې ته الله اشانت اجر ورکړي نو ګوره دا تایید دا عوامو چې دې لاړې خبره ده نو علما په دې خدمت کې واځي نیوي
بلکې د عوام مرسره حضرت صاحب وی چې بده عوام باندې شفقت هم پکار زکا دی موږ له چندې راکې دی موږ له مدرسې چلی او دی موږ له اوټ راکې او دا اوس پارلیمانی دور دی بغیر اوټ هم کار نه کی دا ډیر ځینو کې د ختم نبوت جلسې کیږي نو ښه خبره چې کیږي خو بعضې پکې وی ویره د جمعیت د اجنډا لر کې ریه پی ٹی آئی میٹی آئی والا چند ور کڑی کنا خطین پھر دے لکھا نزا پرون مایا دے کہ جلسہ کی تقریر کو چی گورا پی ٹی آئی والا ختم نبوت منی پیپل والا منی مسلم لیگ منی نیشنل منی خدا کار چا کھڑے دے نہ پہ سب لے کی شیوے دے دا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ شیخ الحدیث و شیخنا مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ مولانا حضرت علی رحمت اللہ علیہ اور دا ٹول کو اٹھنو باندے تلی والتا رسیہ دلی نو دا غد سیاست پر ذریعہ باندے دا مسئلہ اللہ حل کرے نو دا احسان ایرول نری پکاریات ساتھ دا احسان فراموشی دا چی دا نور خبری پر کی گئے دا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ یا دا مولانا فضل احمد سے ذکر پر کیوں نیشی نو دا چشم پوشی دا و احسان فراموشی دا پرے پر نو بہر حال ما دا عرض کو چی دا مسئلے چې دا حل کیږي دا عوام موږ له اوټرا کی هغه ته موليږي بیا چې موږ څه خبره کوو د دین خبره کوو نو د دې په کې ما کہتا حصہ وی نو دا امام بخاری رحمت الله علیه 83 کتابونه په دې بخاری کې وروړي دې اچیا او 3866 غالبا بابونه دي پکې او دا اخری باب دے اخری کتاب دے کتاب الرد الجہمیہ وغیرہم التوحید دا اخری کتاب دے او دا اخری باب دے نو پدے اخری کتاب کے او پدے بابونو کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ زیاد پفرق و باطلو بانے رد کئی دے کے رد کئی پا معتزلو بانے نور باس پکے لگ مشکل دے وقت سترے ہم یما دا وامن تنکشی وقتی را سے ناستا و په هر حال دا په عقل پرستو باندې رد کوي بعضی خلک چې د عقل او د وحی مینځ کې تعارض راشي نو هغوی عقل ته ترجیح ورکوي لکه معتزله د دوی عقل دا وایي چې دا وزن د اعراضو څنګه وشي د عمل او د خبرې چې موږ کوو نو دا چې موجود شي بیا ختم شي دا اعراض دي د دې جوسه نشتاره نو تول خود درون شي کیږي نو دې بس څنګه تول کیږي په عقل روان الله قران کې وایي ونضع الموازین القسط ليوم القيامه او حدیث مبارک کې راغلي کلمتان حبیبتان للرحمه الى اخره دا وړې درنی وي او وزن د کلمو وزن کیږي د اعمال هم وزن کیږي امام بخاری رحمت اللہ علیہ رد کئی پا معتزلو باندی پا عقل پرستو باندی چی دا سے وقت کے چستا عقل آغیت نرسی نتد آغی شریعت دو انکار نکی رومانی باب سر مناسبت داری چی دا وحی نکم شی ثابت شی اغب شریعت شی ابتدا کی دا وحی بیان دارو او بیا دا عقائد بیان دے کتاب الایمان بیان دے او دیکھیں دا توحید بیان دے او دا عقیدے بیان دے بہرحال مناسبتوں ہم ذکر شوی دی دا انما الاعمال بالنیات سره مناسبت دیر مزیدار حضرت صاحب ذکر کرے دی زکا چھے یو سڑے دیکھے دا وزن ذکر دو کم سی زنا چھے سی عقیدے سروشی او دا علم مطابق وی او نیت پکی سمی نا بدرون خیجی او بدرون خیجی او چی نیت پکی خالیس نی انما الاعمال بالنیات چی نیت پکی خالیس نی نن ثواب بانی خاطر را بیا دا ارس چی ثابت چی صحیح نیت سرا یو من یو عمل وی نو دے دنیا کی پیوم خطرشتا و خیرت کی پی خطرشتا اللہ نو دا خطراتو نو بچو ساتھ دنیا دے کے خطر دا دا چې یو سړی ډیر ښه عمل وکړي ښه نیت سره وکړي خو الله دې اوسه چې د کفر خبره ته
کار شول مرتد شو بے احتیاطی وکړه نه ټول اعمال لاړ ښه نیت سره چې کوم اعمال کړی ټول برباد شو نن زه کله کله دا خبره کوم او راته ضروري ښکاره کیږي چې کوم خلک علم وکړي نو کم از کم د کفر شرک نه بچ کیږي ځکه هغه په دې پوهیږي چې زه ولې ځان کافر کوم یعنی نورې بد عملې کې خو د دنیا سره یا پیده به وي ظاهري یا په کې څه خوند وي او په کفر کې څه خوند دی خو کله سړی نه پوهیږي د کفر خبرو کې او کله چې عالم شي نو هغه وي د کفر کار ولې کوم یا د کفر خبره ولې کوم نو دا علم یو دا برکت بل یو خبره مې زړه ته راغله هغه وکړم چې کوم خلک علم وکړي دا ښځه به نه طلاق وي ځکه هغه ته مسله معلومه چې دا خو ډېر مصیبت دی دا عوام چې دا علما ولدي چې یاره مفتي صاحب له لاړ شي چې یاره ما ښځې ته طلاق ویلې وی نو دا ولې وی نو زه ورته مسله پوره نه معلومه بیا وروسته راویښ شي را بیدار شي نو په علماو ګرځي نو دا علم د وجې نه یو عقیده محفوظ وي او دویم ښځه پرې نه طلاق کېږي دې به ډېر احتیاط کوي نو بهر حال چې ښه اعمال وکړي او ښه نیت سره وکړي نو اعزن الله منه چې یو سړی مرتد شي نو ټول اعمال برباد شي یوا نو دنیا کې پیدا آفت را لازم شي دویم دا چې چا سره د احسان چا سره د احسان وکړ نو په من او عذاب باندې هغه ثوابونه خرابیږي دا دنیا کې دا درې آفت دي ردت کفر او احسان جتلاول او اذیت ورکول پر احسان پر بدل کې هغه تکلیف ورکول دې سره عمل بربادي کې ثواب او په آخرت کې تا عبادتونه ډیر کړی دي اعمال ډیر کړی دي خطا باندې حقونه پاتی دخل د چا دې غیبت کړی دي د چا له دې زمکه نیولې ده چا له دې شړق پر کړی دي چا ترې کنزل کړی دي نو دا خطا باندې حقونه پاتی دي نو دا ځکه دا خطره ده چې راستا عمل اهل حقوق ته لاړ شي کم حقونه چې تاره خلکو ضایع کړي دا څه عبادتونه څه اعمال چې دي دا به هغوی ته ورکړی شي الله دې د دې نه وساتي ایا موږ غیبت کوو نو غیبت کې څه فایده څونه غیبت کوي او غیبت بغیر د دې نه نه معاف کیږي چې بندر ته معاف کړی نه وي یا الله پاک او تقرز او قیامت زړه کې واچي چې ته معافي وکړه هغه جدا خبره ده خو غیبت دې خراب شی دی دارنګ پردي حقونه دې سره ستا ټول عبادتونه کله لاړ شي خو چې کله عمل اوتلل شي او فرشته آواز وکړي چې پلانکي عمل نیک عمل زیات شو او نیک بخت شو جنت ته بځي بس دا ټول خطراتونه بچ شي د دنیاي خطراتونه خو په دنیا کې بچ شي او په آخرت کې وزن شو او د حقوقو نه پس چې وزن شي ګڼه بیا جنت ته تګ دی نو ځکه چې دا خطرات وي او وزن سره چې وزن ستا اعمال درانه شي نیک اعمال نو بیا باندې جنت ته ځي بس خطرات هم ختم شي الله پاک دا تله ایښې ده تلې ډېرې که یوله نو جمهور دا وایي چې دا یوه تله ده خو دونه غټه ده چې په یو چابړي کې دا ځمکه اسمان نه راتلی شي دونه غټه تله ده نو تفهیما دا موازین جمع راله یا موازین جمع د موزون ده کم سیزونه چې تړلې کېږي هغه به ډېر زیات وي نو د میزان جمع نه شوه بلکې د موزون جمع شوه او یا جمع چې ده دا تفهیما ده لکه کذبت قوم نوح المرسلین نو هغه کې خو یو نوح علیه السلام او الله تعالی ته په مرسلین په جمع باندې تعبیر وکړ نو تفخیما او تعظیما جمع ذکر شولا نو دلته جمع ذکر دا دا بس طول و بارک حضرت سے مقالات کو دا فرمائی دی چه دا اس محال نیدی طول او دا ممکن دی او خبر مخبر صادق ور کړی دی حضور علیہ السلام خبر ور کړی دی بس منگ ایمانو چه دا اعمال بتل لکی متذر دی وی کری یو دویم دا چه صحیفی بتل لکی
سایفی کم اعمال چه فرشتی لیکی نو دا بتلیکی و خوزنداری درم دا چه دی اعمال لگو جسی ورکش او سالورم دا چه نن سبا ترمامیتر رو تلی سو نسی زونا بتلیکی طاقت بتلیکی گرمی بتلیکی یخنی بتلیکی رفتار بتلیکی پدی موٹر کم ترمامیتر لگی دلی دی نو دا انسان اقل دا کولی شی او الله پاک دانش کوله دا منتظر سخم خلق لري الله پاک دا سگران الله چې د دې ټول اعراض چې وی اعراض او الله او تلي دا الله ته اس ګران الله من په وحي باندې یقین لرو بل عقل برسو کو زمون عقل هوتاله د کې دو نظر نشته دي چې هغه وحي لا مقابل وکي ترجمه وکړه دا قول الله تعالی دا از امام بخاری سبلت لگاو بیان امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی احتیاط دیر زیاد دیو ایپا کشتے کی روان و سفر اکو یو ذر اشرقے و سر پا بٹوکی او یو سڑی غل و سر سکڑے اگا آوازو کو امام زر روپے چوک کی دی مطلب اداو چه امام بخاری سے مبیوال بدا سمان امام بخاری سے غل و نیمتو سمندر کور خورزو دی بیا ورته بار غل وای چې سیبا دا زما پیسې نه او دا ستار پیسې وي او چې ما ته الټولې پیسې در سره نه دا لري سکړه زه دا حدیث په طلب کې ګرځم او بیا و سبا باندې خلک اعتماد نه کوي ګور امام بخاری رحمت الله علیه زه طالبان مولیان او توې موزان کم دم او تبلیغیان وته چې مونږ او تاسو بډی ره احتیاط امام بخاری رحمت اللہ علیہ زر شفیع ورزولی چیر سبا دا سوکو نوی سرا بانے بددومانی انہی کی چیتا چانا زر روپے پٹی کری دی اس یو قول دیو خبر را او دون احتیاط کئی امام بخاری صرف دا اخی راوینا حدیث رائی لی چی کم راوی دا خپل استاد سرا ملاقات شیوی آئی امام بخاری صرف تا دا اخی راویانا طول حالات مالی امام بخاری صرف حافظان دیلا معشومو سبیو اویا زرا احادیث ته یاد اویا زرا نو باز خلک وای چې دا بخاری شه نو غلط لیکل شي دا ډېر بد قسمت خلک امام بخاری شه دا حافظه چې دا ډېر زیاته مقصد دار دی الوی الله پاک حافظه ورکړي ټول محدثین ډېر لوی حافظه او د دیانت نړک د بد ودرې بعد اما خوراک کو خورا کې ډېر کم غدري بادا هاي بعد باندې دې قول الله پاک چې موږ باقي غتلې یا تلا د انصاف د پاره د حساب کتاب پر ورځ قیامت او بشک اعمال د بنی ادم د امام بخاری څخه خبرې دي او ان اعمال بنی ادم دا اعمال د بنی ادم او د دې خبره دا به تللې کیږي ویلی دی مجاہد چه قسطاس دا عدل تاوی پرومی جبا کے دا دا طریقہ دارا لکتل تا قسط لفظ رائے قرآن شریف کی ناغی بیان دیکھ گئی نو دا قسط ما دینا چه بل لفظ قرآن کے راغلی دی راغی وضاحت کی نو زینو بالقسطاس المستقیم زینو بالقسطاس المستقیم قرآن کے قسطاس لفظ راغلی راغی ترجمہ کی قسطاس پر امی جبا کے انصاف توئی فدے اعتراض رازی چه قرآن شریف کو عربی جبا کے دے اِنَّا انزلناه قرآنًا عربیًا من قرآن پر عربی جبا کے نازل کر دے اللہ وی او دے کے رومی لفظ راغلے دے چاگا قسطاس دے لدے دو جواب ہے طول قرآن شریف او دا پر عربی کی دے سو لفظ دوا یا درے کده بلی جب نراشی نو دا دده دا عربیه سرس ترا خود و تعرض نرازی دره تکو بانه سکی دویم جواب آدیر آسان ده اگه دا ده چه دا قسطاس پا عربی کم عدل تاوی او پا رومی جبا کم وی لکه تنور پختو کم تنور تاوی پا عربی کم تنور تاوی او پا اردو کم تنور تاوی او پا فارسی کم تنور تاوی دا خو یو لفظی او پا دیر رجبو کیا غیر استعمالی کی
نو دارنگی قسطاس پا رومی جبا کم عدل توی پا عربی جبا کم عدل توی دیتا موافقت توی ویقالو ایلکی چه قسط چکم دیدا مصدر دا مقصد دی مقصد مزید دی نو دی اصل دی مصدر اقصاد دی و دا اقصاد اصل قسط دی قسط انصاف توی مقصد انصاف کون کی و هو العادل ارچه قاصد دی مجرد و هو الجائر دا ظالم توی و اما القاسطون فکانو لجهنم حطبا نوالتا که قاسطون جمع راغلی نو قاسط وی ظالم توی سو کوئی چه دا قسط ظلم تم وی او عدل تم وی سو کوئی ظلم تا قسط وی قسط قسط فتحی دا قاف سرا دا یو لغوی تحقیق دی لگ اگود دی بس وی حدیث مبارک تراش دی ما بخاری سے بلا ڈائریک استاد احمد ابن اشکاب دی ددو استاد محمد ابن فضیل دی دا غربت تدی دی نشور و شیر دی محمد ابن فضیل یواز دی امارا دا با دی با دی بشد نوائی امارا ابن قاقا دی بی یواز دی او ابو زرعا دیم یواز دی ابو زرعا چی دی دا پینزه ابو زرعا تیر شوی دی دل دی که دا ابو زرعا چی دی دا حرم اینون دی یا عمر نون دی دا طبیعی دی عن ابی حریره رضی اللہ تعالی عنہ دتو بیان میتا لگو قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابی که زان نبی کنا دا حدیث شهرت نا کمی گی نا شهرت و تواتر نا دید پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بارک فرمائی چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی چھ دو کلمی دی چھ اللہ تا محبوبی دی حبیبتان فمانا دا محبوبتان او دا کلمی چھ سو کوئی اغم دا اللہ محبوب دی حبیبتان لرحمن دا محبوبی دا رحمان تا دا ذکر دا کلمتان مراد تا کلامان کلمہ بمانا دا کلام سر قرآن کے مستعمال شیدہ آبا جبا کے مستعمال شیدہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ داو کلام کلمہ تشہد داو کلام خفیفتان علی اللسان دا دیر آسانی پا جبا بانے قاریان خو بیڈیر پی کی خمانگ دا قاریان دا تپوسو نکلی دیکھ حروف شدیدہ نشتر او مستعلیم پکی نشتر دی یو زوی پکی دا خوچی کلا دا دینا مخ که کسروی نو دا دیگا سقل خطر شو دام بیا سقیل نشو نو گور دا جمله اسمیه دا ام اسانه دا او دارنگی نپک حروف شدیدش دا او نپک مستعلیش دا نو دیر آسانی دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وی پجب بانده نو چه پجب آسانی دی بیا اللہ حضور علیہ السلام فرمائی سقیل تانی فی المیزان دا درنی دی پا تلکی دار تلی ذکر را نو دا حدیث چکم دی ترجمت الباب سلام مناسبت واضح شد پا ترجمت الباب که دا وزن ذکر دی ام آیات کریمه دی ام دی امام بخاری سے قول دی نو دل دی که دارا خود دل دی که اگر یو خبر ثابت شوا چی کلام با تلیلی کی گی و دا بل دی دلالتن ثابت شو چی عمل بم تلیلی کی گی سخیلتان فی المیزان دا بدرنی پتلک خوش اخلاقی با او اخلاص سر با اعمال دیر درانوی اللہ دی منگا خوش اخلاقی مرا کی او زمان انیت دی اللہ پاک من کی اخلاص اللہ حراولی سبحان اللہ و بحمدی تا صدق بے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم تا دی معنی دارا چیزا پاکی بیانو پاکی بیانو دا اللہ سرہ سر دا حمد دا اللہ تعالی نا دیاز پاکی بایرن دا اللہ چڈیلوی ذات دے نو دا تسبیح دو دے کے ذکر شو او بل سبحان اللہ مخ کے ذکر شو نو دا دے آگا اہمیت لگ زیاد کار شو چی سرے دا گناہون نبچ کئی زان او دیر عبادتون نکی نو دا خرا چی دا گناہ نبچ نو اللہ دے منگو تاز دا گناہون نبچ کی تسبیح تنزیح توی تنزیح ستا ہوئی چې ته د الله پاکي بیان کړې پاکي څه ته یعنی الله د ټولو نقایصونه الله پاک دی دې مطلب شرکیاتونه پاک دی الله پاک
د شریکان نه پاک دی، د اولاد نه پاک دی، د نورو نقایصو نه پاک دی، د کمزورو نه پاک دی. دا د تسبیح معنا ده. او د تسبیح الله ته اس اجت نشته. خدا حضرت صاحب په مقالات کې لیکلي چې د اثر انعکاسی دی. څنګه انعکاسی؟ چې تسبیح موږ ډېر وایو که نه، نو موږ کې به پاکي راځي. ښه ده که نه؟ چې موږ یو حدیث په تلویزی کې لیدلی، نن مې یو ځای کې بیان کړ، تاسو ته بیانو، دا زنانه عمل کې ډېرې تکړې، دا زنانه دې ورته ښه وکړي. یو څلور کلمې دي، هغه چې د سارې سړی سل ځله وایي او سل ځله ماښام وایي، نو دا داسې لږ دا سلو حجونو مره برابر دی. او داسې دا لکه چې سل اسونه یې په جهاد کې ورکړل، او دا دا صدا لکه سل مرایان دا اسماعیل هم بل فرض په اولاد کې چې کوم مرایان یې هغه آزاد کړ. او بل په دغه ورځ چې نور څونه دې اعمالو کې، نو دې سل زره دې وینا ته نه رسي. دا کمې کلمې دي، دا ډېر اسان دي. تاسو به حیران شي، تاسو به ویني طالبان خاصې هغه دا سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر. څونه اسانی اسانی کنه؟ نو چې تاسو تصویر اواله او په یو ځای وایه نوم ټیک تا، سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، والله اکبر، هو پکې وایه سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، والله اکبر. نو دا خو ډېر لږ ساتي کی ساری مې وایه او ماښام مې وایه، نو دا دونه لوی اجرونه به ملاویږي. تسبیح کې ډېر لوی کمالات. او ګورې امام بخاری سے آخر حدیث تھا تسبیح رو. نو دیکھے آگا برات الاختتام ہم نے کہا برات الاختتام سگیرے ادارے چھ دیکھے دا قیامت ذکر دے، دا قیامت ذکر دے چھ منگ بمرو او خبرم ختم شو، بخاریم ختم شو، او مرو بہم جنم ختمی کی بات، او جن سکے دا ٹول عالم جن ختمی کی بات، دا زکر طول با قیامت کی دیتا برات الاختتام بھائی. او بل دے وہ اشارہ کئی دیتا من کان آخر کلامی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. نو سنگا چھتا لا الہ الا اللہ کے توحید دے او نفد الشرک دے، نو تسبیح کے نفد الشرک دے، دیکھ اچت توحید دے. نو دا اغیط اب دے اشارہ کئی. نو اللہ زمان کو ساسو په اخره کې لا اله الا الله کلمه نصیب وګرځي او تشهد. نو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. لیکن تسبیح لا چې کوم مجلس کې سړی اخر کې دا وایي، نو بیا کدن سره کمزورې په مجلس کې شي وي کنه، نو اخر کې تسبیح الله بیان کړه، الله به ورته کمزورې معاف کړي، اللہ نے منگ تب کمزور ہے معاف کی. دم تصویر سبحان اللہ الحمد للہ. نو مانے دار وہ سب بھی ہو سبحان اللہ یا سب بہت سبحان اللہ. سبحان کے دا لازم النصب دی اور لازم اضافت دا سبحان. کل دا ضمیر تو مضاف کی گی لگا سبحان ہو یا لگ سبحان کا لا ہم سبحان کا لا علم لنا. نو دا سبحان لازم اضافت ہم دی او دارنگی دا لازم نصب هم دی نصب دی پدی سبحان اللہ پہنون مندیو گوری وہ یا عطفہ دی او یا حالیہ دی. حالیہ بدار شیج تسبیح بایرون دا اللہ پا حالی کون دا دی کسی دا اللہ حمد اندر بیانو یا سبحان اللہ رازی.